د کندوز ولایت مسؤلیت په امام صاحب لسوالۍ کې د الکترونیکی مالیاتو د ورکړې سیستم رامنځته کړ. د کندوز چارواکي په دې ولسوالۍ کې د دغه نوي سیستم د رامنځته کېدو موخه د عوایدو په راټولولو کې روڼتیا ګڼي او وایي چې د دغه سیستم په رامنځته کېدو سره یې د مالیې د ورکړې په برخه کې د سوداګرو د ستونزو مخه نیولې ده. د کندوز ولایت په سطحه باندې یعنی په ټولو ولسوالیو کې غواړو چې د ارمای سیستم فعال کړو او په ټولو ولسوالیو کې دا فعال کړو. خو افتتاح مونږه د امام صاحب د ولسوالۍ نه وکوله. دا د عوایدو د لا شفافیت په خاطر د مالیې وزارت او د کندوز ولایت مستوفیت یو ښه اقدام ده چې په دې سره به مو عواید لا زیات سي او لا شفافیت به منځته راسي. د امام صاحب د ولسوالۍ ولسونه د عوایدو په داسې مشکلاتو سره مخامخ وو، یو تعرفه به ورکول سوه چې په هغې تعرفه کې بس همده کې مشکلات وو، هغه به بېرته بانک رادول، بېرته به دې خوا عوایدو مدیریت ته رالېږل. اوس الحمدلله دغه د ولایت مستوفیت ریاست د ولس د سهولت لپاره داسې یو برقي سیستم فعال کړ چې دا په ټول افغانستان کې اولینه ولسوالۍ ده چې برقي سیستم ورته فعاله کېږي. له بلې خوا د امام صاحب ولسوالۍ یو شمېر مالیه ورکوونکي په کندوز کې د اسلامي عمارت د مسؤلینو له دغه اقدام څخه خوښي څرګنده کړه او ژمنه یې وکړه چې د مالیاتو په ورکړه کې به له دولت سره همکاري کوي. به ملت هم فایده ده، به حکومت هم فایده ده. به ما میخواهیم که حکومت خود متوسطی مالیه و همی عوایدی که از مردم جمع میشه ما حکومت خود سری پای ایستاد. اوس سهولت سو اوس که بالا پینزه کل وشپه کل اوس که مغا تعرفه ورته کېدلی شي چې راسي او سیستمی که وښي او سیستمی فعاله کړي. دغه سیستم په دې ولسوالۍ کې په داسې حال کې فعال شو چې تیر کال د کندوز مصرفیت څه د پاسه 1500 میلیون افغانۍ عواید راټول کړي او دولت خزانې ته اضافه کړي دي.